مبارک. عید مبارک. دا ولستا عیدی او دا ولستا. یاره دونه د اختر په ولې ورځم دونه مبارکیانې ورکړې چې پلار مې دی د پرېږ نه اوبه راواخلم او ورته خیر مبارک. آپ تمام مسلمانوں کو میری طرف سے میرے دل کی گہرائیوں سے عید مبارک. ہمارے طرف سے اختر مبارک شاہ. مبارک شاہ. اختر دی مبارک شاہ. اختر مبارک شاہ. اختر دی مبارک شاہ. مبارک شاہ. ہمارے طرف سے تاسو ټولو ته اختر مبارک. زما طرف نه تاسو ټولو ته اختر مبارک. نو زما طرف نه اختر ټولو ته مبارک شه. او خاص کر هغه وروڼه چې کوم د ملک نه بهر دي نو هغوی ته اسپیشل مبارکباد وایم. او بیا دا چې دومره ښایسته روژه تېره شوې وي او بیا دومره ښایسته موسم کې اخترم راشي د هغې مزه په ډبه وي.